د غنمو فصل یا خوراکي دانو د اغستو سیزن شروع کېدو سره د پښتونخوا د غنمو ګودام خالی او د وړو میلیونه ولاړو او پنجاب کې په غنمو د ضلع بند حکم نفس هم د غنمو ترسیل پښتونخوا ته ډیر ګران شوی دی چې ورسره د وړو نرخ زیات او د نانبیانو د ډوډۍ شکل وړوکی شوی دی. د افغانۍ ډوډو یو دکاندار عبدالحبیب وایي چې دوی ته هر وخت د وړو ضرورت وي خو نرخ یې کم شوی نه دی او ګران شوی دی. لکه اوړه ارزانه شوی نه دی مونږ ته کنه دنه مخکې مالات لکه چې نن نه دوه میاشتې مخکې 48-49 کې پین مونږ ته ملاویده نو اوس د اختر نه لکه اختر نه مخکې چې دونو 42-43 کې ملاویده اوس چې دی 5-5000 روپۍ کوزیږي. د حکومتي د خوراک ادارې د اپریل نه ستمبر د میاشتې پورې خریداری کوي او بیا یې په کم یا رعایتي نرخ غنم د اوړو میلیونو له ورکوي چې ورسره د اوړو نرخ کم وي. د خوراک د شعبې اسیسټنټ فوډ کنټرولر اقبال حسین وایي چې دوی سره ذخیره کمه ده او میلیونو والا ځان له غنم د عام بازار نه اغیستی شي. نه چونکه دې وخت کې خو لکه کوټه بند ده میلیونو ته دې وخت کې زمونږ خریداری چالو ده نو مونږ دې وخت کې مونږ له 80,000 بورې ټارګټ راکړی د 400 او نن تاریخ پورې مونږ سو تقریبا 5,700 بورې غنم غشتي لوکل لکه کوټه چې دا هغه لوکل مینونو ته بند ده نو په دې وجه باندې مینونو والا خو لکه اوس لوکل مینونو والا چې دی خو ځان لکه پرایویټ غنم لري نو پرایویټ غنم ریټ چونکې سیوا دی نو هغه د هغې وجه باندې د دې د پرایس چې دی نه دا لږ زیات دی د وخت کې مارکیټ کې. د 400 صدریاب د اوړو مل مالک مرشد خان وایي چې دوی په ګرانه بایه غنم د 400 مردان او پنجاب کروندګرو نه اخلي خو یو ځل بیا د بندیزونو تر مخه د 100 کیلو غنم بورې نرخ ختلی دی. دوی زیاتوي مونږ ته سټارټ شو په اپریل په سر باندې او را روان شو غنم نو هلته نه پنجاب ګورنمنټ پابندي ولګوله هغې خپل ځان دپاره پرې کومنټ کوم مونږ دپاره پابندي ولګېدو د دلته غنم نه راپرېښودل بیا په دې کې وزیر اعظم صاحب الله موږ اعلان وکړو مونږ ته غنم راکولو کړل خو بیا هم د هغې نه پس اوس بیا دوباره غنم واپس هغلته کې نیسي او رانه راځي نو مونږ دلته خپل مل چلېدو لپاره دلته 400 ډسټرکټ کې یا مردان کې دلته لوکل غنم اغشتل په هغې یو میاشت نیم زمونږ هغه مل لږ ډېرو چلېدو خو بیا پکې سټیم بند هم شو اوس بیا چې کله غنم راکولو شو نو مونږ پنجاب نه غنم واغستل څه لږ ډېر هم راوړي دي اوس بیا لاره بند او بیا غنم اوس نه راځي ریټ خو دې وخت کې د غنمو اکچول چې کم سی غنم دي نو د هغې 5,000 روپۍ ریټ د پنجاب نه په 5,000 باندې 100 کیلو غنم ملاویږي. حکومت د خوراک د تحفظ په حق له ګرم دی او د خوراک تحفظ د پاره ګامونه پورته کوي خو د 100 کیلو تروړه په پنجاب کې په 800 او پښتونخوا کې په 1,100 خرڅیږي. ملک وقاص خان وایس آف امریکا ڈی ون نیوز 400.